چرته وجود چې د خپل روح ترجمانی نه کوي، هلته ضمیر پس د ګنا نه خپیمانی نه کوي. چرته چې رور د بل یو ورور وینې ته تږې ناست وي، مولا په دغه شانته قوم مهربانی نه کوي. او چرته محفل کې چې اورېدونکي چې په شوق نه وي، هلته قاری په محبت قرآن خوانی نه کوي. او چې یو محفل شي منتشر بل پکې داد نه وي، اصرار بیا دغه شان محفل کې نات خوانی نه کوي. مسلم را ولا پسان کی طریقې د نبی، مسلم را ولا پسان کی طریقې د نبی، خبرې ټولې دی خوږي دا مدینی د نبی، خبرې ټولې دی خوږي دا مدینی د نبی. خکلی نوم خکلی سیرتا، خکلی نومونه لري په بشریت کې د انوارو صفتونه لري، لکه د مشکو خوشبویی لري خولی د نبی، لکه د مشکو خوشبویی لري خولی د نبی. مسلم را ولا پسان کی طریقې د نبی، خبرې ټولې دی خوږې دا مدینی د نبی. د معجزې یک تپوسا کړې د قمر نو کړه، یا د پیاله یا د لرګیا یا د حجر نو کړه، ټول بنا په حقیقت وې معجزې د نبی، ټول بنا په حقیقت وې معجزې د نبی. مسلم را ولا پزان کې طریقې د نبی، خبرې ټولې دی خوږې دا مدینی د نبی. لا خو کافی پات منزل دے او تور شپې شوې په ما، د ظالم نفس او د هوا تورې تیارې شوې په ما، د سحر باد راته بیا وکړه قصې د نبی، د سحر باد راته بیا وکړه قصې د نبی. مسلم را ولا پزان کې طریقې د نبی، خبرې ټولې دی خوږې دا مدینی د نبی. د انگریزی کپ نه شراب رانا ساقی لرکا، راته ملاو بشی اصلیا رانا دیسی لرکا، راته ملاو با پکو سرشی می کدی د نبی، راته ملاو با پکو سرشی می کدی د نبی. مسلم را ولا پزان کې طریقې د نبی، خبرې ټولې دی خوږې دا مدینی د نبی. فاسق فاجر دې چې څوک ګیرا او په چاړه غوسوي، دا خو قصدن د محمد عربي زړه غوسوي. ظالم مجوړ وا زخم پسینی د نبی، ظالم مجوړ وا زخم پسینی د نبی. مسلم را ولا پزان کې طریقې د نبی، خبرې ټولې دی خوږې دا مدینی د نبی. زرا جان مدام چتا تا او پتو بی وی ربا، سری گریوان وی سر ببرا خپی اب لخپی وی ربا،
ولار ملنگ لکا پتنگ وے پروزی د نبی ولار ملنگ لکا پتنگ وے پروزی د نبی مسلم را ولا پزان کی طریقی د نبی